هر چاته د خپل ښه او بد عمل بدله وررسیږي. د یوې کونډې ښځې ډېره عبرتناکه قصه چې هغې یو فقیر سره څه وکړل. سلامونه او احترامات مې قبول کړئ قدرمنو دوستانو. امید لرم چې ټول به روغ جوړ یې. دوستانو د ویډیو شروع کېدو نه مخکې له تاسو نه یو هیله لرم که تاسو زموږ چینل کې نوي یئ او د خان کلیک دا ویډیو په اول ځل ګورئ نو زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ چې په آینده کې تاسو ته همدغسې ښایسته ویډیوګانې جوړ کړو او زموږ ویب سایټ خانکلیک.com کتل مو هیر نشي. دوستانو قصه کوونکی قصه کوي چې په یو کلي کې یوه کونډه ښځه اوسېدله. د هغې زوی د ډېرې مودې نه د مسافرۍ په تلاش کې چېرته لرې بل ملک ته تللی و. کلونه تیر شول خو هغې د خپل زوی په هکله هیڅ خط او خبر نه درلودو. هر وخت به یې خدای ته سوالونه کول چې خدای پاکه زما زوی بیرته خپل وطن ته راولې او خپل کور ته یې راولې. دې به هر ماښام صدقه هم کوله. کله به یې پیسې په غریبانانو کې تقسیمولې، کله به یې خلکو ته روټۍ او چای هم د خدای په نامه ورکوله. خو د دې یو عادت و چې هر ماښام به یې یوه روټۍ پخوله او د دیوال د پاسه به یې ایښودله چې یو مسکین به تېرېدو هغه روټۍ به یې ځان سره واخیسته او په لوړ غږ به یې ویل چې هر چاته د خپل ښه او بد عمل بدله وررسیږي. څو میاشتې مسلسل دا سلسله شروع وه. یو دم دې ښځې ته په ذهن کې دا خبره ورپرېوته چې دا مسکین خو هېڅ د چا شکریه او مننه نه ادا کوي او بس همدا یوه خبره کوي چې هر چاته د خپل ښه او بد عمل بدله وررسیږي. هغې په دې خبره باندې ډېر فکر وکړو خو هېڅ په معنی باندې پوه نه شوه. اخر غوسه ورغله او ځان سره یې وویل چې دې ځل به فقیر ته په ډوډۍ کې زهر اچوم او ورکوم یې چې د ده نه خلاصه شم. په هغه ماښام یې په ډوډۍ کې زهر واچول او په خپله دروازه کې هغه ډوډۍ کېښوده تر څو مسکین راشي او ځان سره یې واخلي. خو یو دم یې په زړه کې کرکه راغله او زړه ته یې درد ورپرېوته. ویې ویل چې ماله نه دي په کار چې زه فقیر سره داسې یو کار وکړم. نو هغه بیرته زر راغله، هغه ډوډۍ هغه ځای نه اوچته کړه، په تناره کې وسوځوله او د هغې په ځای یوه بله ډوډۍ پخه کړه، هملته یې په دروازه کې کېښوده. چې لږ ساعت وروسته فقیر راغی، هغه ډوډۍ اوچته کړه او د تل په شان یې همدا خبره کوله چې هر چاته د خپل ښه او بد عمل بدله وررسیږي. ښځه بیا ډېر سوچ او فکر کې ناسته وه چې فقیر په خپله مخه روانو تر دې چې یوې دښتې ته ورسېدو. په هغه دښته کې د یو ونې لاندې تکیه وکړه، ناست و چې په دې کې یو ځوان ولیدو چې را روان دی او ډېر زیات په بد حالت دی. هغه ځوان چې کله دا فقیر ولیدو نو ورته یې وویل چې ای مسکین فقیره، تا سره خو به د خوراک څه نه وي چې ما ته یې راکړې. زه هم په داسې حال شوی یم لکه د مسکین او فقیر. ما ډېر سفرونه کړي دي او ډېر زیات وږی تږی یم. فقیر چې کله د ده دا حالت ولیدو نو زړه یې پرې وسوځېدو او خپل د فقیرۍ بیګ ته یې لاس کړ او هغه ډوډۍ ترې راوویسته او دې ځوان ته یې ورکړه. ورته یې وویل چې هو دا وخوره، خپله لوږه دې پرې ختمه کړه. کله چې دغه ځوان دا ډوډۍ واخیسته ډېره زر زر یې وخوړله او په وجود کې ساه راغله. فقیر ته یې ډېرې زیاتې دعاګانې وکړلې او خدای پاماني ترې واخیسته. ځوان د خپل کور په لور را روانو تر دې پورې چې خپل کور ته راورسېدو دروازه یې وټکوله. مور یې چې دروازه خلاصه کړه ویې لیدل چې د هغې زوی ولاړ دی. زر یې په غېږ کې ونیو، په دواړو مخه یې ښکل کړو او د خدای تعالی نه یې ډېر شکرونه وویستل. کور ته چې دننه لاړو نو هلک خو هسې هم په ډېر بد حالت و، خو زوی ته یې چې کله د ډوډۍ وویل نو زوی ورته وویل چې نه اوس موړ یم. مور یې ورته وویل چې څه دې خوړلي چې موړ یې. زوی ورته وویل چې زه ډېر زیات وږی تږی او په بد حالت وم. په دښته کې یو فقیر ناست و. کله چې زه د هغه خواته راورسېدم نو ما د هغه نه سوال وکړو چې ما ته څه راکړي چې ویې خورم. نو هغه راته یوه غټه ډوډۍ راکړه چې هغه ما وخوړه او په هغې سره مې ټوله لوږه ختمه شوه. نو فلحال مې زړه ته لا هېڅ څه هم نه کېږي. دا خبره چې کله مور واورېده نو مور یې ترې پوښتنه وکړه چې هغه فقیر خو په دې شکل نه و. زوی ورته وویل چې بالکل په همدغه شکل و څنګه چې نقشه یې تا راکړه. مور یې یو دم الله اکبر وویلو او ډېرې زیاتې توبې وویستلې. هغې ته په دغه وخت کې د دې خبرې ځواب میلاو شو چې فقیر به ویل هر چاته د خپل ښه او بد عمل بدله وررسیږي. د هغې نه وروسته یې بیا هم توبې وویستې او په دې خبره باندې یقین پوخ شو چې که موږ ښه کوو نو هم یې د ځان سره کوو او که بد کوو هم یې د ځان سره کوو او هر چاته د خپل ښه او بد عمل بدله د هغه په اعمالو باندې وررسیږي. په دې هیله چې ستاسو به خوښه شوي وي او څه زده کړه به مو ترې کړې وي. مهرباني وکړئ درسره لایک کړئ او که غواړئ په آینده کې تاسو ته همدغسې ښایسته ویډیوګانې جوړې کړو نو زموږ چینل خان کلیک درسره سبسکرایب کړئ چې زموږ د هرې راتلونکې ویډیو خبر تاسو ته درکړل شي. له نورو ښایسته معلوماتو لپاره تاسو کولی شئ زموږ ویب سایټ خان کلیک .com هم وګورئ. تر بلې ویډیو درنه اجازت غواړم. د الله په امان.